السلام علیکم ګرانو چکنکو یو د پوهنتون چینل ته راغلاس. تاسو د هان سایډل سکالرشپ پروګرام اپلیکیشن فورم مینه هان سایډل سکالرشپ دغه کوم فاونډیشن چې د سکالرشپ چینل شوې تاسې د فورم نه هان سایډل فاونډیشن د لوګو ده. تاسو مینه د دې فورم لینک نن تاسو سره په غاره پوسټ کې شریک کړی او ټول معلومات تاسو سره هلته په پښتو کې ژبه کې مونږ تاسو سره شریک کړی چې تاسو ته اسانه وي او لوستلی شي. په دې فورم کې هم شته دی تاسو کې په انګلیسي باندې پوهیږي نو دلته تاسو کوم شی معلومات ترلاسه کړئ. نو موږ په لنډه توګه راځو تاسو سره دا فورم دا شریکوو چې څنګه دا فورم دا کې یو په کوم ایمیل ادرس تاسو ته کیږي. تاسو وګورئ پر فورمې په چټ پلس تاسو ګورئ پلیز رائټ یور نیم آن هیز پیج. دغه د تاسو خپل نوم کې یو افغان کډوال تاسو ویني چې شفیق حسیني نومیږي د دغه فورم نه کړی ده دلته خپل نوم لیکلی. نو راځو راته دلته وګوره تیزه کې دلته خپل نوم لیکلی ده. سکالرشپ اپلیکیشن فارم که چیرې ته تاسو نوي یاست نوي اوس اوس تاسو په اول ځل باندې تاسو اپلای کوي دلته فریش ولیکئ. که چیرې ته بیا ځلې اپلای کوئ د بورس لپاره ژینی ولیکئ. دلته پارټ ون کې تاسو جنرل معلومات غواړئ جنرل عام معلومات غواړئ. اپلیکنټ اپلیکنټس نیم څوک چې غوښتونکی وي بورس غواړي هغه خپل نوم هلته ولیکئ. هغه نوم ولیکئ چې تاسو پی آر کارډ کې لیکلی وي ځکه دا د افغان مهاجرینو لپاره ده چې پاکستان کې زده کړې کوي پوهنتون کې که هغه ان ایس وي که هغه د لیسانس وي هغه نوم ولیکئ چې کوم ستاسو اکیډمیک ډاکومنټس کې وي دا تعلیمي اسنادو کې وي. په جنرل معلوماتو کې یا جنرل انفارمیشن چې تاسو دلته پارکون کې غواړي ډیټ آف برت ده پلیس آف برت ده اپلیکنټ جینډر ده نیشنلټی ده پی او آر کارڈ نمبر ده فیملی آئی ڈی نمبر آف ایئر لیو ان پاکستان دا پکې تاسو لیکلی شئ. میریټل سټیټس سنگل میریډ یا سټیټس دا لیکلی شئ. جنډر که چیرته نم وي نو ولیکئ که یس وي نو ولیکئ. کرنټ سوشل انګیجمنټ اوس تاسو څه شی کوئ. ولنټیر انګیجمنټ یې سوشل اکټیویسټي هسته یې مدني فعالیتونه کوي د زده کړو د صحت په برخه کې تاسو په کمپال د افغان مهاجرینو ته تاسو خدمتونه وړاندې کوئ. په کرنټ سوشل انګیجمنټ تاسو دا ټول معلومات دلته ولیکئ چې زه یو عام رضاکار یم د زده کړو په برخو کې د افغان مهاجرینو ته د د پرایمري سکول وي یا په دولسم زده کړو وي موږ د دواړو زده کړو لپاره یادوي مطلب له لیول یا د پرایمري لیول زده کړو کې موږ افغان مهاجرینو ته د هغوی سره مرسته کوو. دا ټول معلومات تاسو ولیکئ ځکه دا یو پلس معلومات. همداسې کرنټ ادرس تاسو کوي چې تاسو کوم ځای کې اوسېږي مته د افغان کډوال د اسلام آباد خپل ادرس ورکړی ده سیکټر ایچ 13 اسلام آباد پرمننټ ادرس یې دی کوټه ورکړې ده کوټه هزاره کلونی بلوچستان. تاسو خپل پرمننټ او کرنټ ادرس ورکولی شئ. فرض کړه کرنټ ادرس کې یو کس اوسېږي د سوابی ګندف کې تاسو ته دا ورکولی شئ. پرمننټ ادرس تاسو د افغانستان هم ورکولی شئ فرض کړه کندوز افغانستان. موبایل شمیره مهمه ده تاسو انټرنیټ موبایل نمبر هم ورکوي بل هم ورکولی شئ. خپل موبایل شمیره چې واټساپ یې لري یا فعال وي هغه باید ورکوي او د سیدل والد صاحب یا د بل ورور شمیره هم ورکولی شئ. ایمیل ادرس هم پکې ورکول کیږي. که چیرې دلته سوشل میډیا تاسو استعمالوي اجتماعي رسنۍ فیسبوک انسټاګرام شوید نو په کوم نومونه استعمالوي دلته تاسو یوزر نیم خپل دلته ورکولی شئ. بل تاسو نه دلته پوښتنه کېږي آر یو ریسیونګ اینی ادر فاینانشیل اسسټنټ ټوورډ د کاسټ آف سټډي هیر. تاسو نور د تخپلو زده کړو لپاره چا نه مرسته غواړئ هغه دلته ولیکئ. که چېرته تاسو نه غواړئ نو ولیکئ که یس نو چېرته د چا نه غواړئ څوک دي خپلوان هم دي تره زامن هم دي پرشتهګار هم دي
یو مسله بل هر څوک یې چې نه تاسو مرسته وایي دلته ولیکئ. پارټو کې فیملی انفارمیشن ستاسو د والد صاحب د هغو پوهیشن کار روزګار او بندنې پوښتنه کوي. د هغه ډیټا پر دغه شمېره موبایل شمېره کوم ځای کې د لوکیشن پر کوم هېواد د افغانستان د هغه سبلینګز خپل خویندې د ورونو خویندې د ورونو معلومات تاسو ته لیکلی شئ. نمونه یې ولیکئ د هغې عمرونه تر کوم تاسو سره څه تړاو لري، خور هم ده، ورور هم ده، مکتب وایي، کار کوي، دا ټول معلومات تاسو ته ځای په ځای کولی شئ. بل سپیسیفیک نیډ تاسو څه شته ضرورت لري، کوم مخصوص ضرورتونه ستاسو څه شی اف یس که چېرته وینئ نو تاسو یې سپیسیفای کوي، مشخص کوي انډیکیټ ویدر ایټ ویل امپیکټ یور سټڈیز ان اینی ایڈیشنل اکوموډیشن اسسټنس دیٹ مے بی ریکوایرډ ٹو سپورٹ یور سٹڈی. نو تاسو دلته دې الک مهمان کډوال لیکلی دی چې مای فیملی اینڈ اسپیشلی مای فادر انیبل ٹو سپورٹ مای سٹڈیز ځکه اقتصادي کورنۍ مشکلات لرو پلار مې نشي کولی. اف دیر از سپورټ آف ایچ ایس ایف سکالرشپ که چېرته مسله دې سکالرشپ ولو سپورټ وي همکاري راسره وي نو زه به دا خپلې زده کړې سرته ورسوم. زه دا مشخص کړی ده چې زه دې سکالرشپ ته ضرورت لرم. نو تاسو همداسې هره غوښتنه یا ضرورت لرئ نو تاسو دلته منشن کولی شئ. پارټ تھری کې دریمه حصه کې د ایجوکیشنل انفارمیشن پارټ کرنټ اکیډمیک انفارمیشن تاسو کوم پوهنتون کې زده کړې کوئ، کوم ډیپارټمنټ کې فاکلتا کې هستئ، کوم پروګرام بی ایس دا، ایم ایس پروګرام دا، فل ټایم سټڈی دا، کوم لم شروع کړی دی، نو انرولمنٹ ڈیٹ تر تمہاری کم سیمسٹر کی هستی، کله فارغ یې ایکسپیکټډ ګریجویشن دی، په دې کې دا تاسو زړه دی کله شي ډیر آسان په مدار موته د تاسو سرسری دا معلومات شي. اکیډمیک بیک گراوند تاسو د مکتب د لیسی د افغان کچا پاکستاني مکتب د لیسی د میټریک د کالج او چیرته یې سمو ویلي دا ټول معلومات دلته چې کله نه داخل شي نو یې سای کله پری فالټ شي نه استي دا مکتب نو دلته تاسو یې کله شي. لینګویجز کې تاسو نیټیو لینګویج چې شنه دی الګ دلته تاریخ لیکلی زما وایي لینګویج نیټیو لینګویج دری دا نو تاسو نورو لینګویج هم دلته کولی شئ، انګلیسي، اردو، پښتو، داسې نو چېرته کوډ وي نو چې ولیکئ په ریډینګ رایټینګ دا ټول دلته په داسې شکل تاسو لیکلی شئ. کمپیوټر اینڈ ټیکنالوژي دا په زده کړو کې راځي. دوی وایي چې تاسو آیا تاسو لیپټاپ سکالرشپ له خوا تاسو لیپټاپ ته ضرورت لري چې موږ تاسو لیپټاپ درکړو د زده کړو پر مخ وړلو لپاره یا د سوشل اجتماعي کارونو لپاره خو څوک یې غواړي نو یس ولیکئ، خو څوک یې غواړي نه غواړي نو نه ولیکئ. اکثر افغانان زمونږ داسې لیپټاپونو ته ضرورت نه لري، وبخښئ لیپټاپ ته ضرورت لري نشي ترلاسه کړی تاسو ورته یس ولیکئ، ضرور ورته ولیکئ. بل درنه پوښتنه درنه دا کوي what type of internet connection is available to you. Mobile data استعمال اوي، fiber cable څه شي تاسو استعمال اوي د انټرنټ، کوم انټرنټ کوم قسم استعمال اوي. نو که تاسو چیرته موبایل یا فایبر دا نه شي استعمال اولی نو تاسو پکې تاسو ادر پکې لیکئ کنه پلیز سپیسیفای. نو هغه ولیکئ چې زه د همسایه د ګاونډي نه انټرنټ ترلاسه کوم، د ملګري نه مې ته راغلم. دې افغان کډوال لیکلي آی یوز لایبرری انټرنیټ پوهنتون کې زه د خپل اسایمنټ او پریزنټیشن د هوم ورک لپاره څه شی کوم زه د انټرنیټ د پوهنتون انټرنیټ استعمال کوم. که څوک موبایل ډیټا استعمالوي نو موبایل باندې زده کړه کوي. دلته تاسو د پلیس چک ایکس ویچ اپلای ټو یور سکل ان ورکینګ ویت کمپیوټر یوزینګ انټرنیټ دلته دی وايي ایکس تاسو ایکس ایم ال کول شي ټیک مارم کول شي. دلته تاسو د کمپیوټر سکلز دی مهارت نه دی جنرال عام مو توګه چې څو کمپیوټر استعمال کوي مایکروسافټ ورډ اکثره په کې لیکنه کې ایکسل شیټ ایکسل تاسو استعمال کوي ایمیل
فنکشنز سرچ فنکشن پروگرامنگ سټټیسټیکل ورک انالیسس چې څوک کوي ادر آی ټی سکلز کوي نو دا د ټول د کمپیوټر سکلز دي په دې کې تاسو په کوم پوهیږئ لکه اوس یوازې دا پکې نیور یوزډ ډېری لکه اوس موږ افغانان دي چې کمپیوټر ته لاسرسی نه لري یا په کمپیوټر زده کړو باندې دومره پوهیږي نو نو ایکسپي نو خو زه پوهیږم چې دی ایسکی وته یو څوک رسېدلی وي نو هغه خامخا سم پریکټیکل نالج لري په دغو برخو کې سم پریکټیکل نالج په ایډوانس پریکټیکل نالج خامخا لري نو دې لایبرري د افغان کډوال ایډوانس پریکټیکل نالج په اول نه پنځه ایډوانس یعنی ډېر مخکې پرمخ مخته پکې تللی دی یعنی پوهیږي په ډېره نو تاسو کولای شئ همداسې تاسو پوهیږي یا نه پوهیږي هغه ټول دلته دلته تاسو په دې کې تاسو ته د کمپیوټر سکلز مهارتونه درکوي دی چې تاسو په کوم بخش کې تر کومه پوهیږئ که چېرته ایکسپیرینس یې نه لرئ نو دلته ټیک مارک کوئ کله لږ لږ لرئ بالکل کم وي نو دا ټیک مارک ولې کوئ سم پریکټیکل نه که لږ لږ پوهیږئ نو دا وایي که په چېرته ښه پې پوره معنا پوهیږئ نو په دې ځای کې دلته ټیک مارک ولې په دې ټولو د کمپیوټر د ټول مهارت هغه د پروګرامینګ دي هغه د ایمیل دا ایکسل دا ورلډ دا جنرل کمپیوټر استعمال دا هغه سټیټیسټیکل انالیسیس دی پروګرامینګ دا نو تاسو په کومه برخې پورې پوهیږئ تاسو هغه دلته تاسو ټیک مارک کولی شئ پارتي کې درې میاشتې کې پروفیشنل ایکسپیرینس دا تاسو تجربه کړي چې په کوم ځای کې تاسو زده کار کړی تندم ترسره کړی ده پروفیشنل ایکسپیرینس لرئ آیا تاسو دلته بل پوښتنه کړې ده چې آیا تاسو لرئ ایکسپیرینس پروفیشنل چېرته کول لرئ یس که نه لرئ نو نو د دې ملګري لی چې زه نه لرم تا نو که چېرته یس تاسو لرئ نو دوی وایي تاسو دا لاندې معلومات تاسو مونږ سره شریک کړئ په کوم ارګنایزیشن کې فرض کړه شارپ یا یونیسیار UNHCR کې تاسو دنده ترسره کړئ د کم کال نه کم وخت پورې ټایپ آف ورک څه شی وایي انټرنشپ پورې یو کال مې انټرنشپ کړی ارګنایزیشن نوم ولیکئ تاریخ ولیکئ دې نه دې وخت پورې او کوم څه شی وایي انټرنشپ پوزیشن او همداسې پارټ فور کې سوشل کمیونیټي ان ولنټیر انګیجمنټ دا ډېر مهمه برخه ده او تاسو کولی شئ دغه دا افغان کډوال چې کومه دا فورمړه ده کړې دا خو نه لري خو تاسو دلته تاسو کولی شئ چې نیچر آف انګیجمنټ کوم قسم انګیجمنټ لرئ تاسو ولنټیر ده کمیونیټي لیډرشپ کوئ څه شی دا ریګولاریټي کم نه کم وخت پورې تاسو کوئ کم اکټیویټیز هم کوئ کم فعالیتونه ترسره کوئ دا ټول تاسو دلته نیچر کولی شئ لیکلی شئ دلته که آیا تاسو د صحت برخه کې معلومات خپرول د زده کړو لپاره کمپینونه کول سیمینارونه کول تاسو ټول هغه دلته مشخص کړئ خپله دنده مو پکې څه شوه کم کم کارونه کول هغه دلته هغه وخت تاسو کولی شئ چې د کم وخت نه کم وخت پورې تاسو دلته دغه اکټیویټیز فعالیتونه کول دلته تاسو نیچر کولی شئ پنځم حصه کې پارټ فایو ډیکلریشن دې ته اقرارنامه هم ویل کېږي چې فرض کړه دوی لیکلي دی شفیق حسینی هیر بای کنفرم د کوریکټنس آف مای سټیټمنټس نو دا وایي چې زه دا منم یا تصدیقوم چې هر څه چې ما دلته لیکلي ټول صحیح دي ټول صحیح دي سم دي که چېرته دغه موسسه که چېرته غلط معلومات زما په فورمه کې وګوري نو کولی شي زما فورمه ریجکټ کړي او پرمخکې پروسس نه کړي نو دا په دې کې آخره کې یو محصل یا زده کړیال دا افغان زده کړیال دا په سان مني چې دا هر څه ما چې دلته معلومات ورکړي دا بالکل صحیح وي او که چېرته انکوریکټ او انکمپلیټ انفارمیشن وي نو دا حق لري دا موسسه چې زما فورمه رد کړي نو بل به دا هم ویلی شي که چېرته سپورټ یا همکارۍ ته ضرورت لري دا موسسه زما معلومات غواړي
څه ځوابونه غواړي، معنی از پوښتنې لري، نو زه کولی شم ورته حاضر شم او ورته جواب ووایم. بل یو دا په دې I confirm that I'm not receiving any financial grants. تاسو کې دلته دا هم کنفرم کوئ، تصدیق کوئ چې زه د بل ځای د نورې موسې لکه UNCR شو، OIC شو، عرب اقبال سکالرشپ شو، ډافي سکالرشپ شو، د خپلو زده کړو لپاره زه د نورو مرجو نه بورس نه ترلاسه کوم، ګرانټس نه اخلم، پیسې نه اخلم. دا هم تاسو دلته دا مخلي. نو دا یو اقرار تاسو نه اخیستل کیږي. نو تاسو دلته په اخره کې اپلیکنټس سیګنیچرز کې دلته تاسو خپله امضا وکړئ، خپل نوم به ولیکئ، کوم ځای کې مو چې دا فورمه ډکه کړې ده، تاریخ او پلیس به ولیکئ.